له افغانستان څخه د بهرنۍ ځواکونو د وټلو رسمي بهیر پیل ته 15 ورځې پاتې دي. خو له یو شمیر اډو څخه د بهرنۍ ځواکونو د وټلو بهیر پیل شوی دی. افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو عمومي قمندان جنرال سکاټ میلر وایي دوی د مې پر لومړۍ نیټې د سرتیرو د وټلو رسمي بهیر پیلوي، خو دا مهال له یو شمیر پوځي اډو څخه د سرتیرو د وټلو بهیر پیل کړی دی. موږ له یو شمیر اډو وتل پیل کړی دی. موږ به خپل ټولې اډې افغان ځواکونو ته وسپارو. که افغانستان د سولې توافق ته لاسرسی پیدا کوي هم موږ ته ویل شوي چې باید ووځو. افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو عمومي قمندان هم در ازوایي چې طالبان له هم له القاعده شبکې سره خپل اړیکې نه دي قطع کړي، خو نوموړی خبرداری ورکوي چې د می تر لومړۍ نیټې وروسته د طالبانو لخوا د تاوتریخوالي زیاتوالی به د دې ډلې یوه لویه تېروتنه وي. ما یو فرصت درلود څو د طالبانو له غړو او د دې ډلې له سیاسي کمیسون سره خبرې وکړم. ما هغوی ته وویل چې تاوتریخوالي ته ګرځېدل او پوځي هڅې به د افغانستان خلکو ته بد پیغام ولري. که طالبان پر امریکایي ځواکونو او ناټو ځواکونو برید وکړي، په قاطعیت سره به ځواب ترلاسه کړي او دا به د دې ډلې ستره تېروتنه وي. په ورته مهال له افغانستان څخه د بهرنۍ ځواکونو تر وتلو وروسته د اندېښنو په لړ کې دغه جکپوړی امریکایي چارواکی پر افغانانو غږ کوي چې خپل یووالی وساتي. نوموړی وایي د افغانستان خلک او سیاسیون باید په کلکه له خپلو سرتیرو سره ودرېږي. My message has always been the same. They must زما پیغام تل دا دی چې افغان ځواکونه باید تل چمتو وي. دوی د افغانستان د خلکو ملاتړ ته ضرورت لري. موږ د افغانستان له خلکو سره خبرې کړې. هغوی په خپلو امنیتي سرتیرو او د هغوی پر قربانیو ویاړ کوي. افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو عمومي قمندان هم در ازوایي چې له افغانستان سره د امنیتي تړون په اساس خپلو ژمنو ته متحد دي او له افغانستان څخه د دفاع لپاره چمتووالی لري. د امریکا ولسمشر ویلي و چې د روان کال تر سپتمبر پورې به له افغانستان څخه ټول سرتیري وباسي، خو جنرال سکاټ میلر وایي چې د اړتیا په صورت کې به له لرې څخه هم د افغانستان ملاتړ ته دوام ورکوي.